السلام علیکم د ټولو اختر ډیر ډیر مبارک شه غټ اختر ساسو د ټولو مبارک شه دغه پیغام ریکارډ کوم د خپل آفس نه اول خو تاسو ټولو ته د اختر ډیر زیاته مبارکي بیا سپیشلی مسافر ته د سعودي د دوبۍ د قطر سمره هم پښتانه چې زمونږ دغه आवाज دغه غږ اوري نو د علی خان د طرفه غټ اختر ساسو ډیر ډیر مبارک شه او د هغه سره سره صرف یو پیغام ورکوم چې کتا سوبو غوري په وطن کې دلته چې خلک قربانياني وکي نو دغه قربانيانو چې کوم غوخه ده دغه قرباني دغه غوخه چې کوم ده نو دغه استعمال مونږه یا ذاتی کو او یا چې کوم ده نو مونږه په خپل رشتہ دارانو کې تقسیمو کتا سو سوچو کې نو زمونږ په آس پاس چې کوم علاقه ده کوم محله ده کوم خواوزه زګونه دي نو په هغه کې ډیر زیات غریبان خلک چې هغه د دوه وخت روټۍ د پاره چې کوم ده هغه درک نه لري نو نن سبا دغه یو رواج یو یو رسم راوتلی دی چې مونږ څومره رشتہ داران قربانیانی کو نو مونږ یو بل ورکو یعنی مطلب دا دی که ما قربانی کړی ده نو زه هغه کرولېږم او که هغه قربانی کړی نو هغه ما کر راولېږي یعنی مطلب دا دی چې خټول قربانیانی کړی نو هغه قربانیانی مونږ په خپلو کې تقسیمو بلکې مونږ له داسې نه ده کول پکار چې چا قربانی کړی په هغه باندې قربانی نه کیږي هغه له تاسو چې کومه غوخه دغه ملېږي صحیح ده نو دا یو رواج مونږ نن سبا ډیر زیات جوړ کړی دی چې کله هم قربانیانی زمو په رشتہ داریانو کې او زمو په خپلو کې وشي نو بیا مو په خپلو کې هغه قربانیانی یا نه پلاني قرباني کړی هغه له مولې غزه کې چې هغه زمو کو غوخره لګیلی و نو د دې په ځای باندې کومګ چې دا د غریبانو خیال پکې وساتو آس پاس علاقې کې ګورو نن سبا تاسو په تره مهنګای ده ډیر خلک چې کم ده بیروزګار دي جاب نه لري او روزګارونه وسره نشته ده نو که تاسو په هغه هم نظر وساتې او د قرباني دا غوخه د فریج په ځای باندې تاسو په غریبانو باندې تقسیم کړئ نو الله تعالی به تاسو د قرباني قبول او منزور کې خوشاله او باد اوسېږي او یو ځل بیا د علی خان طرفنا تاسو ټولو ته د اختر ډیر ډیر مبارکي ان شاء الله زمونږ سلور 15 ورځې چټیانې دي د اختر نه بعد بالکل علی خان ټریول ایجنسی او ورسره زموږ چې سوشل میډیا سمره سرویسز دي دا به تاسو ته پرووایډ کوو د اختر په سلورمه په 15 ورځ باندې تاسو ویزیټ کولای شئ تیمرګریتا خوشاله باد اوسېږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ